چې په دروغ خوشالیږي پر اختیا خفوي هغه یاران خو به زمانہ خامخا خفوي هغه سړی ساجبا جبا ټوکی کوي هغه سړی ساجبا جبا ټوکی کوي ما اورېدلې چې زما خفه به ما خفوي او سړی به کم کم زړه ساتي څومره ناکام به کوي سړی به کم کم زړه ساتي څومره ناکام به کوي دا خو دنیا ده د سړی نه به دنیا خفوي. السلام علیکم قدرمن اوریدونکو غږ دې د ریډیو پیغام فمونه وی اشاریه سلور مردان پروگرام حجرا او حجری پروگرام سرا زیم سکندر حیات قدرمن ورو دا منګا چې کمدان او دا د مردان اخیری بونډری دا حجرا یو داسې زمنګ د پښتنو د پاره د سبق یو زیری کم سی سی په حجرا کې زده کیږي نو دا تا ته نه په لار کې زده کیږي نو دا ته په سکول کې زده کیږي نہ دا پا مدرسہ کی زدکی کی پوجرہ کی او بیل تعلیم بھی چی دل تنا کم کشر سو زدکی نو انشاءاللہ دمخ کے دا پارا پا کیا دبم بھی دمخ کے دا پارا پا کیا کلوس آغا وال موجود بھی چی پیغام روڑو بلی من سا دو دیر شکریہ دا تجرب روڑو تاتو کم از کرنا من خیر خبر واس تو اور دیخنی ٹینشن دا دی خلق کو ختم سی مجھے سا دو پر اورامنا کو منگیر ما سوتان اورو تر یوی پوری دی تم ویخ ناستی تو سکندر حیات صاحب راغلو سجاد دوتی صاحب دی اور نور مرگری دی گل لالا دی دی تو ساز مون ډیر شکر گزار دی تاسو مون سره واله می زنانه یی ټوله د پښوی دی لکه چې کی اسلامي موضوع را دی هر کس موضوع باندې ساز خبرې کیږي او نور پکې ډیر حالاتونه خبرې کو سیاسي حالاتونه وغیرہ نور خبرونه نو ډیر لوی ترقی شوی دا پارا زمانہ کا غمون او کہ نہ لاڑو او دین خپل کې شریک شوم نو دا ډیر څه قدم او دا ویني سر چې ستا پروګرام کې نو دا دا او دا دا و مری دا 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 یو سره خپل کچی دا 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 غل پوخ کاری دا ستا کندرا یا ته مور دې ګه دا یو دا پر دین دا ګبر ها دومره ککن صحیح